بسم الله الرحمن الرحیم. معزز و هیوادوالو، درنو خویندو ورونو، د سلام پوړانده کولو سره ستاسو د سلامتیا دعا کوم. خدای تعالی مو هم له کرونا وبا او هم د تروستانو له بریدونو او وحشتونو څخه په خپل امان کې وساته، ځکه چې طالبانو ډلې په دې وروستیو کې د سولې لپاره څه الهي امر دی زموږ د نیک نیت ښودلو د اوربند لپاره د ملت، حکومت او نړیوالې ټولنې د مکررې غوښتنې برعکس خپل بریدونه او د جنگ شدت زیات کړی دی. همدانن هم موږ په کابل کې پر سل بستریز ملي روغتون په ننګرهار کې د جنازې پر مراسمو او د هیواد په ځینو نورو سیمو کې د طالبانو او داعش ډلې د توریستي بریدونو او جنایتونو شاهدان وو. په دغو بریدونو کې د ښځو او ماشومانو په ګډون زموږ بېګناه هیوادوال او سرتیری شهیدان او ټپیان شوي دي، چې د شهیدانو کورنیو ته تسلیت وایو، غم شریکي ورسره کوو او دغه جنایتونو په سختو ټکو غندو. اوربند او سولې لپاره د ولس علمای کرامو، حکومت او نړیوالې ټولنې د بار بار غوښتنو باوجود لا هم طالبانو له جنگ او افغان وژنې څخه لاس نه دی اخیستی او زموږ په هیوادوالو او عامه ځایونو یې خپل بریدونه زیات کړي دي. نو د هیواد د دفاع، د هیوادوالو او عامه تأسیساتو د امنیت او خوندیتوب او د طالبانو او ټولو تروریستي ډلو او ګروپونو د بریدونو او تهدیدونو د دفع کولو او د دوی د ځپلو په موخه د هیواد امنیتي او دفاعي ځواکونو ته دستور کوو چې د دفاعي حالت پر ځای برته تعروضي حالت اختیار کړي او دښمن پر وړاندې خپل عملیات پیل کړي. موږ په مراتب ویلي او بیا یې هم په تأکید وایو چې پر افغانستان تحمیل شوی او بدمرغه جنگ باید په اساسي توګه پای ته ورسیږي او په هیواد کې تلپاتې او با عزت سوله چې زموږ د هیوادوالو اساسي غوښتنه ده تأمین شي. مر طالبانو ډلې د پردیو په لمسون جنگ ته شدت ورکړی او د افغانانو وینې بهولې دي. ما بار دیگر بالای طالبان و بزرگان آنان صدا میزنیم تا به خواست بیگانگان از کشتن و ریختاندن خون افغانها دست بردارند. به جنگی که بالای کشور ما تحمیل گردیده است و آن را علمای جهان اسلام ناروا و فتنه خواندند نقطه پایان بگذارید و رای صلح را پیش گیرید. دعوت به صلح و پیشنهاد آتش بس سه ما را ضعف ما تعبیر ننمایید، بلکه احترام بی نهایت به خواست و اراده مردم بپندارید. یک بار دیگر بالای رهبری طالبان صدا میزنیم تا به خاطر مبارزه مؤثر با ویروس کرونا که هموطنان ما را سخت نگران ساخته است و بالای زندگی اقتصادی و اجتماعی آنان اثرات منفی گذاشته است و همچنان به خاطر ختم جنگ و رسیدن به صلح پایدار و واقعی، دعوت آتش بس را که نه تنها خواست حکومت بلکه خواست ملت عظیم افغانستان و جامعه جهانی می باشد و بارها تکرار گردیده است بپذیرند و آمادگی نشان دهند. اجماع و حمایت قاطع از پروسه صلح در میان افغانها وجود دارد. ملت ما آماده است تا به هر قیمتی که باشد به حمایت از صلح ادامه دهند و دولت مانند همیش به اراده ملت احترام قائل است و به خاطر رسیدن به صلح تلاشای عملی انجام می دهد. پاینده باد افغانستان، یشسن افغانستان، تل دیوی افغانستان.